غټي وریجې پخوو. وریجو ته لږ ټیم پاتې دی. خبره دا ده 2 سېره مۍ لګي، 10 سېره غوښه لګي، 2 د کورکمان ډبي لګي، دالچیني لګي، زیره پاو لګي، علي بخارا پاو لګي، 15 کیلو غوړي لګي، پیاز لګي، ټماټر لګي، 11 توکي دي. دا په څونه ټیم کې پخېږي؟ بس په کم 2 غنټو کې پخېږي، 2 ورکو په کم 2 کې پخېږي چې خشاب کېږي. ښه نه ښه دیګ چې پخېږي په هغې باندې څونه خرچه راځي؟ 11,000. او داسې ګزارې والا غټې وریجې دیګ چې 9,000. دې کې څونه وریجې او دا د څونه کسانو دپاره؟ دا د 1.5 کسانو کېږي. دې کې 10 کیلو وریجې، 10 سېره غوښې، 2 سېره مۍ، 15 سېره غوړي.